امریکا په افغانستان کې د طالبانو پر وړاندې د هیڅ وسلهوالې ډلې حمایت نه کوي. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویلي اوس وخت دی چې د افغانستان څلوېښت کلنه جګړه پای ته ورسیږي، خو اړتیا ده چې طالبان ټول شموله یا ټولګډونه حکومت جوړ کړي. سلامونه، د مهراق خپرونې ته ښه راغلاست. زه شکریه نیازی یم او نن پر همدې موضوع باندې بحث کوو. په بحث کې زما میلمانه سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی احمد خان اندړ او د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د نړیوال مرکز مشر ښاغلی عاطف مختار دي. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته ستړي مه شوئ، بحث ته په خیر راغلئ. بس به مختار صاحب زه له تاسو نه راپیل کړمه. د ټولګډونه حکومت جوړول په افغانستان کې دا د افغانانو یوه داخلي موضوع ده. امریکا په ځانګړې توګه نړۍ آیا دا حق لري چې په دې تړاو د نظر څرګندونه وکړي؟ لاغه مهال نه تر دې دمه چې امارت اسلامي پر افغانستان باندې حاکمیت ترلاسه کړی، نړیوال هم دا وایي چې په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت رامنځته شي. سلام تاسو ته، ستاسو درون میلمه محترم اندر صاحب ته، ستاسو له طریقه د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته سلام او احترام وړاندې کوم. مختار صاحب، ټول شموله نظام باید یو تعریف دلته ولري، یو اکادمیک او علمي تعریف دا دی چې هیڅ یو ملک، ګاونډی او یا سوپر پاور حق نه لري چې یو ملک یا خلکو ته ووایي چې تاسو په خپل ټولنه کې داسې یو نظام ولري. د ټول شموله یا ټولګډونه یا هر نظام چې ورته نوم ږدي، دا د افغانانو داخلي سیاسي او مشروع حق دی چې باید افغانان پر داسې یو نظام منتج سي چې د هغه نظام له مخه په افغانستان کې د افغانستان اوسنی نظام یعنی اسلامي امارت داخلي مشروعیت واخلي. د دې خبرې د حل لاره او قضیه یا د دې قضیه او معضلې د حل لاره دا دی چې دلته اوسنی نظام داسې یو ستره لویه اسلامي جرګه وغواړي، کوم جرګې چې په افغانستان کې ډیر ځلانده تاریخ لري. که تاسو د احمد شاه ابدالي یعنی احمد شاه بابا او د میرویس نیکه جرګو ته وګورئ، هغه کې د مؤثر افغانستان بنسټ کېښودل شو. نو په دې لحاظ که امارت اسلامي افغانستان غواړي چې پر داسې یو ستره لویه جرګه منتج شي چې د هغه په نتیجه کې د داخلي مشروعیت او د داخلي مشروعیت نه وروسته نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي، هغه ټول ژمنو ته چې د نړیوالو قوانینو او اصولو او نورمونو او فرمونو او موازینو ته و احترام وګوري، کوم چې افغانستان د سیاسي، اقتصادي او نړیوال انزوا نه باسي. له بل اړخه د اروپا یا د امریکا دومره حق دی چې دوی مشوره ورکړي او د یو نظام په هکله، خصوصا کله چې موږ آزادي د بیان په خپل ټولنه کې ولرو، د ښځو حقوقو ته باید احترام وشي. په نړیوال کچه افغانستان ورو ورو د انزوا نه وزي تر هغې پورې چې امارت اسلامي افغانستان پر داسې یو ناپېیلی بېطرفه سیاست منتج شوي نه وي، افغانستان له انزوا نه وزي. مختار صاحب، نړیوال د ټولګډونه حکومت لپاره کوم ځانګړی تعریف لري؟ لکه څنګه چې تاسو وایئ چې د مشورې په ډول دا موجوده حکومت ته وړاندې کوي چې تاسو باید ټولګډونه حکومت ولرئ، د دوی هغه مشخص تعریف له دغه ډول حکومت نه څه دی؟ په نړۍ کې ټولګډونه حکومت نشته، هیڅ یو ملک کې ټولګډونه حکومت نشته. په امریکا کې هم نشته، په اروپا کې هم نشته، د نړۍ په ټولو ملکونو کې نشته. اما نظام، ټول شمول نظام په نړۍ کې وجود لري. یعنی یو سیټیزن حق لري چې د قوانینو په مقابل کې د عدالت او پرته له توپیري چلنه په یو نظام کې خپل ځان وګوري. بناً که زه د افغانستان ټولنه یا انسټیټیوشن یا خلک د
نرین بیل ندی اما مون زانت جدا انستیتیوشن او زانت جدا خلق لرو په کوم پیړۍ کې چې افغانستان ژوند کوي د دغه پیړۍ تقاضا او ډیمان دا دی چې دلته د داسې یو نظام منځته راسي چې هغه داخلي مشروعیت واخلي په دغې حساسو شرایطو کې دومره پیسې هم نه لرو چې ستره انتخابات منځته راسي پس داسې یو ملي لویه جرګه منځته راشي چې د ده په نتیجه کې د افغانستان اوسنی نظام خپل مشروعیت ترلاسه کړي. ډیره زیاته مننه مختار صاحب، بیرته تاسو ته ورګرځم. اندر صاحب، تاسو هم ستړي مشئ، بس ته په خیر راغلی. دا پوښتنه به له تاسو نه په دې ډول راپخلم چې ولې نړیوال په افغانستان کې ټولګډونه حکومت غواړي، لکه څنګه چې مختار صاحب یادونه وکړه چې د نړۍ په یو هیواد کې هم ټولګډونه حکومتونه نشته خو نظامونه شته دي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه آغلی شکری نازی تاستا او آغلی مختار صاحب تا او خپل ټول هیوادوالو ته وړاندې کوم. زموږ هیواد له ډېرې اوږدې جګړې څخه راوتلی ده او دلته د نړۍ په دا ډېرو وروستیو کلو کې ډېر حکومتونه د لابراتوار په شکل معاینه کړل، اوس د افغانان په ارامه پرېږدي چې سا وباسي، دوی خپله تصمیم ونیسي. د هر هیواد خلک باید د خپل د عناناتو، د کلتور، د خپل دین، د خپل د خلکو رایه ته په کتو یو حکومت جوړ کړي. دغه ناندرۍ چې دوی وایي، ما ته د ښاغلي امیر خان متقی د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د لومړیو ورځو هغه خبر را پیادیږي چې وویلې لکه یو سړی چې سوځېږي او نور راسي سګرټ ورباندې ولګي. ډېرو سیاسینو په دې خبره وخندل چې دا یو د بهرنیو چارو وزیر ده دومره ساده خبرې وکړه، خو دا خبره اوس موږ وینو چې ساده نه ده. د واقع نه افغانستان د افغانستان خلک د لوږې، د فقر، د بدبختیو له جګړې راوتلي په یو بد حالت کې سوځېږي او نړۍ غواړي په دوی باندې تمسخر وکړي، نوي نوي شرایط کیږي په داسې حال کې چې د دوی غوښتنې ورو ورو منل کېدلی شي. اول باید دغه چوکاټ جوړ شي، د دغه خلکو سره مرسته وشي. زه هېڅکله د یو افغان په توګه نه غواړم چې ما ته پردي هېوادونه، نور هېوادونه، یا ګاونډیان یا پر قدرتونه دلته حکومت سازي وکړي. موږ دې پرېږدي چې په خپله افغانان یوه لویه جرګه یا لویه سیاسي اجماع راټوله شي او د یو ښه حکومت چې راتلونکی کوي او افغانان په هغه کې وکولی شي د خپل د پرمختګ خاطر او د خپلو دغه شتمنۍ چې دي، دا معدنۍ چې دي، د دوی نه ښه استفاده وکړي، استخراج وکړي او د خلکو ژوند پرې وڅاکي. نه دا چې دا نهه میاشتې کېږي او دې نړیوالو دغه غږونه پورته کړي دي بې له دې چې دا فکر وکړي چې د دوی په هېوادو کې آیا دا شرایط امکان لري. موږ په روسیه کې ګورو، موږ په ایران کې ګورو، موږ په دې پاکستان کې ګورو، موږ په امریکا په نورو هېوادو کې، خو هغه هر تنظیم یا هر حزب چې واک ته رسېږي حکومت دغه صلاحیت د هغوی په لاس کې ده، ولیکن په حکومت کې ټول شل کړي. مګر دا د دې معنی نه لري چې سیاسي چوکۍ اوس تقسیم شي او هغه چا ته، هغو مهرو ته چې دوی تربیه کړي دي، هغه دړه ماران. زه یو وخت کومه هیله منیم چې دا زما خبرې سانسور نه شي. دغه حکومتونه چې دا اوس دا نارې وایي، دوی دلته خپل شتون درلود په افغانستان کې، او دوی ولې هغه جمهوریت په وخت کې نه ویلې چې تاسو یو مشمول حکومت جوړ کړئ. دغه الما چې وایي په یو غار کې دوه ریاست جمهوري اعلانېدلې او دوی نادرې دوی سیلونه کول، نندارې کولې، او همداسې یو به په غې کې ونیو، بل به له چوکۍ ایسته کړي. دا په دې وخت کې ولې دا حکومتونه دا خلکو ته نه ویلې چې تاسو مشمول حکومت جوړ کړئ؟ ولې د خلکو د ادوا حقوق نه ورکوي؟ ولې فساد کوي؟ ولې دومره رشوت ده؟ ولې دومره ظلم کوي؟ ولې دومره دروغ راپورونه راکوي؟ دا دومره ودونه، جوماتونه، روغتونونه، ښوونځي چې بمبار شول په هماغه د جمهوریت خلک ورسره وو، ولې غږ نه شي کو دغه حکومتونو؟ دا څه دي چې دوی غواړي په افغانستان کې د جګړې دوام او نه غواړي چې افغانستان په ارامه شي؟ خو برعکس دلته د افغانستان اسلامي امارت هم نیمګړتیاوې لري. دوی هم یا دا ده چې قصدن عمدن څوک لکه پاکستان په دوی باندې دیکې کوي، یا په دوی کې افراطي خلک دي، او یا دوی هم د دغو ابرقدرتونو بخښنه غواړم له دغو سره کومه پروژه یې جوړه کړې ده د افغانستان په خلکو فشار راوړي تر هغو زموږ ټول کدرونه زموږ روشنفکره طبقه وځي او دلته بله
حاکمیت رو باندې وکړي او دوی زموږ هویتونه له منځه یوسي. دقیق. دوی هم باید د نړیوالو قوانینو ته غاړه کېږدي. افغانستان اسلامي امارت هم نیمګړتیاوې لري. دوی باید په لوی لاس پرېنږدي چې دا حکومتونه نور هم دا تحریمونه وګرځي. اندر سب دیوله سیوا نیوکه هم امداده چې دغه پالمو ته چې نړیوالو ته په لاس پرغلې د موجوده حکومت لخوا زمينه سازي شوه، ځکه د حکومت ډول نه دی معلوم، نړیوال مشروعیت نه دی ترلاسه شوی. خلک چاغه غوښتنې درلودې کوم ژمنې چې د دوی لخوا ولسته شوی وي هغه تر دې دمه نه دی عملي شوی. تاسو څه فکر کوئ واقعا دغه موضوع په نظام کې شته، نړیوالو ته پلمې پیدا شوې دي؟ دې خوا ته بیا اسلامي امارات یادونه کوي چې د دوی حکومت ټولګډونه دی. ګورې، د حکومت ټولګډونه زموږ په کار نه ده، زموږ ښه حکومت په کار ده. دا د افغانستان د خلکو د دښمنانو خبرې دي، ټولګډونه او همشموله دا د تفرقه‌اندازانو دغه خلکو چې دلته یې افغانیت نه منل، د افغانستان نوم یې ونه منه، بیرغ یې په مرمۍ ویسته، د اشرف غني عکسونه یې ویشتل او هره ورځ یې چیغې ویلې، قدرت یې وغوښته، ریاست جمهوري نمایي کړې وه. هغه دغه باندې لټوي، اوس یې هماغه بیرغ چې دوی شریکاو هورې ورچو هغه یې په غېږ کې نیولی، بیا غواړي چې د افغانستان خلک وغولوي. ګورې، دا خبره نه ده، موږ یو ښه حکومت غواړو چې دغه وضعیت چې 15 کاله کېږي خراب راپاتې ده، هر څه هم خراب شوي دي، اجتماعي، سیاسي، دیني، کلتوري، هر څه په ورانېدو دي، خراب شوي دي، له منځه تللي، تره تره جوړ کړي، د افغانستان خلکو ته ډوډۍ ورکړي. موږ څه کوو چې هلته هزاره وزیر دی، معرف ده، که تاجک ده، که ازبک ده، که پښتون ده، موږ ته دې ښه مکتبونه جوړ کړي، ښه کتابونه دې چاپ کړي، موږ ته دې ښه وزارت دې صحه دې روغتیا وزارت دې جوړ کړي، ښه اولیه کومکونه دې جوړ کړي، کلینیکونه جوړ کړي. موږ ته دا مهمه نه ده، دا د افغانستان د خلکو دښمنانو او د افغانستان د قومي تجارانو چې دا 15 کاله کېږي د افغانستان په قومونو تجارت کوي او دوی خپل بچیان ورسول، چټکي کوي، پیسې وګټلې، دا یې هو کار ده. راځم د حکومت نیمګړتیاو ته. بدبختانه زموږ ولس په 15 کلو کې که خلکانو پرچمیانو هم د کور کالي ډوډۍ کوکوارنکړه، توپ بم کفنې ورته ورتلې، که دغه اشرارو مجاهدینو عاطف صاحب مختار صاحب نه خفه بیا که دوی هم د اسلام په نامه راغله، حاکم مجاهدین لرې کړل او دلته غله رهزنان په واک شول او خلکو ته هېڅ خدمت ونه کړې، خلکو باندې ظلم وکړ او کابلیان یې ووژل، افغانستان نیم په پاکستان خرڅ کړ، ښه لوټې لوټې کړ. بیا طالبان هم د دین په نامه دغه اوس بیا راغلي دي، مخکې هم راغلي وو. دوی ټول منظرما ټولې زما ټولې چوکۍ ونیسي، نو د بیا رغونې، د افغانستان د راتلونکي، د افغانستان د ډیپلوماتیک اړیکو پاک له هیڅ تم توجه نه کړي. ورځ تر بلې نوې فرمانونه همدغه د اوتک صاحب زموږ د امان الله اوتک خبره د سیاسي شنونکي همدا ښځې دي چې داسې دي او داسې دي، بل کار یې نشته. نوي قوانین د خلکو لپاره، مدني قوانین، د کار شرایط، نوي معدنونه سرخرڅ کول، خلک په کار کول، دا پروژې، دا 5000 فابریکې هم تړل شوي دي بېرته جوړېدل، دا زموږ نساجي فابریکې، دا د لارې جوړولو خواهی کار چې دا ټول باید فعال شي. دې ته باید توجه وکړي. دوی زمونږ په مظلومو خویندو چې د ټولو د جهان د ټولو له ښځو نه زیاته قرباني د افغانستان ښځو ورکړې ده، کونډې دوی شوې، اولادونه یې دوی ووژل شول، مېړونه دوی ووژل شول، په بم هم دوی والوزول. همدا پرون هم یوه ناوې ووژل شوې، زخمي ده. ولې تر کله پورې به موږ همدغه ټول د افغانستان قوانین د ښځو په حقوق راګرځو؟ راځئ نړۍ سره نړۍ ته ووځو، د افغانستان د اصلي عناناتو او د اسلام د شریعت سره برابر یو حکومت لکه چې ټوله نړۍ اسلامي هېوادونه نه دي جوړې کړو، ویلرو تر هغو موږ په افتخار سره وایو چې موږ هم افغانان یو، مسلمانان یو. ډېره زیاته مننه اندر صاحب. مختار صاحب، باور دا دی چې د امریکا لپاره دلته په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت تشکیل سره کرخه ده، او امریکا خپله هم یادونه کوي چې د دې او د دې د متحدینو دریز همدا دی. که وضعیت همداسې پاتې شي، څومره بعد نړیوال مشروعیت له خنډ سره مخامخ شي؟ زه فکر نه کوم چې امریکا ته ټول شمول نظام سره کرخه وي. دا یو رواني تبلیغ دی او یو رواني جګړه دی چې د یو اسلامي نظام پر ضد په نړیوال کچه امریکا او د امریکا طرفداران کوي، خصوصا هغه خلک دغه تبلیغات کوي کوم چې په کولاب
او یا په فرانسا او یا په ایران کې د دې ملکونو د استخباراتو له طرفه تربیه کیږي او بیا د افغانستان د دغه ملت هغه ملي ارزښتونو دودونو او دستورونو چلنجوي. دا د هغو شبکو او استخباراتو د تبلیغاتو یو جز دی. له بل اړخه امریکا ته دلته هیڅ مهم نه دی چې دلته یو ټولشموله نظام وي، دلته ټولګډونه نظام وي، دلته امارت وي، جمهوریت وي، دولت وي، سلطنت وي. امریکا ته د امریکا ملي منافع مهم دی او افغانستان باید په ده پوه شي چې د افغانستان ملي منافع او د امریکا ملي منافع څه شی دي. که د افغانستان اسلامي امارت پر داسې یو میکانیزم او بېطرفه او ناپېیلې سیاست او ستراتیژي ورسیږي چې د ده په نتیجه کې د افغانستان ملي منافع د امریکا د ملي منافع او د اروپا د ملي منافع او په ګاونډیانو کې دا غوټه کې افغانستان د دغې انزوا نه وځي. له بل اړخه جګړه د افغانستان د قضیې د حل لاره نه دي. هر نوع یا هر ډول جګړه د افغانستان د ملي منافعو او د افغانستان د خلکو پر خلاف دي. هغه خلک چې جګړې ته لابي کوي یا د جګړو لپاره پیسې ټولوي یا د جګړو لپاره په سوشل میډیا کې لابي کوي یا په فرانسه او نورو ملکونو کې دلته دوی ته لابي کیږي، دوی د پوسی چې دغه خلک په افغانستان کې نور منفور دي. همدغه خلک د افغانستان پیسې وتښتولې، د افغانستان تاریخ سره خیانت وکړ، د افغانستان ملي یووالی نه منل، د افغانستان نوم یې نه منل، په پارلمان کې بجېږېدل، دا یې نه ویلی چې ما په صراحت اعلان کول چې ما افغان نیستیم. اوس دلته د قدرت جزایر پای ته رسېدلی او دلته یو نظام مطرح سوی دی کې هیڅ شک نشته. د اندر صاحب د خبرو په تایید چې دغه نظام کې ستونزې شته، د افغانستان اسلامي امارت دې ده ته متوجه شي چې حکومت په انډیوال او انډیوالیزم نه چلیږي، حکومت په سمت او ژبه نه چلیږي، حکومت په سیستم او نظام او داسې یو نظام چې هر افغان دې پکې خپل ځان وګوري، هغه نظام کولی شي په نړیوال کچه د خپل خاورې او د خپل ملت استازیتوب وکړي. اوس د امارت اسلامي افغانستان لپاره اړین او ضروري دا دی چې د افغانستان ملي منافع یا ملي ګټې د تحلیل کړي. د افغانستان ملي منافع اولنۍ بند د ټولو ملکونه توایم خو دا غواړم لکه خلاص کړم، تر ټولو دمخه افغانستان باید ملي یووالی حفظ کړي. په افغانستان کې هیڅ داسې یو ډله حضور ونه لري کوم چې د افغانستان مرکزی نظام تهدیدوي یا جګړې ته لابي کوي یا د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا ته خطر اچي. د ګاونډیانو سره پر داسې یو میکانیزم پر توافق ورسیږي چې هغه میکانیزم دا دی چې افغانستان پس له دنه وروسته د هیڅ یو ګاونډ لپاره د هیڅ یو ملک لپاره تهدید نه دی. یعنی د افغانستان ملي منافع دا دی چې د افغانستان دغه محدوده جغرافیه چې په نوم د افغانستان دی دا د هیڅ یو ملک لپاره په ګاونډیانو کې هم تهدید نه دی، نه د اروپا لپاره تهدید دی، نه د امریکا لپاره تهدید دی، او نه د روسانو او نه د چینانو لپاره. غواړم دا خبره ځکه دلته وضاحت ولرم چې موږ چې کله یا په ناپېیلې یو بېطرفه سیاست خبرې کوو په علمي او اکاډمیک لحاظ دا دی چې ناپېیلې سیاست په هغه ملکونو کې ډېر کار کوي کوم ملکونه چې داسې جغرافیه لري لکه افغانستان. افغانستان باید داس یو انتخاب ولري چې په هغه انتخاب کې افغانستان له انزوا نه وځي او افغانستان هغه وخت کې له انزوا نه وځي چې اوسنی نظام د یو ملي ستره لویه اسلامي جرګه په نتیجه کې دی د افغانستان د ملت نه خپل مشروعیت واخلي او په نړیوال کچه د دغه ملت لپاره لابي وکړي او استازیتوب وکړي. مختار صاحب مننه، وخت دمې ته ځو که خبرې مې ډېرې پاتې چې دمې نه وروسته واخلو که لنډې کولی شي ورته ادامه ورکوي. مهرباني وکړه، ډېره زیاته مننه، لنډه دمه اخلو زر بېرته راګرځو. یو ځل بیا هم ستړي مشئ، د مهراق خپرونه ده، تاسو هم په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. اندر صاحب، د تاجکستان په ناسته کې د امریکا په استازیتوب د دوی د بهرنیو چارو وزارت مرستیال
دوه واضح په پیغامونه وړاندې کړي دي. یو دا چې دوی هیڅ کله په افغانستان کې بې ثباتي نه غواړي، او بل دا چې د طالبان حکومت به دوی په رسمیت نه پیژني. مختار صاحب وایي چې په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت جوړول د امریکا لپاره سره کرخه نه ده. ثبات غواړي، ټولګډونه حکومت ورته سره کرخه نه ده. ولې افغانستان په رسمیت د دوی لخوا نه پیژندل کیږي؟ مننه کومه. اول خو دا وایم چې زموږ په ګاونډیانو کې چې هر ځای په هر ګاونډي هېواد کې د افغانستان په هکله غونډې دایرېږي، دا یو ښه قدم ده، نیک قدم ده. خو په دې کې باید د افغانستان د اسلامي امارت چې د افغانستان ټوله جغرافیه په لاس کې ده استازی په کې موجود وي، چې هلته مخامخ ځینې شرایط باندې خبرې وشي. متاسفانه چې ځینې هېوادونه دا کار کوي او ځینې بیا نه غواړي. د امریکا د خارجه وزارت د مرسیال پاک باید ووایي چې د دوی سیاستونه د نړیوالو لکه زموږ چې په افغانستان کې ولیدل ورځ تر بلې په تغییر حالت کې دي، تغییر کوي. دوی په خپله خبر کېدای شي ونه درېږي. دوی دا زما په نظر د افغانستان خلکو سره یو ظلم ده چې دوی دغسې اختار وکړي چې موږ تاسې په رسمیت نه پېژنو. باید علتونه یې څرګند شي. او دا چې دوی ویلي دي چې هېڅ مخالفې ډلې سره به همکاري نه کوي، دا یا برعکس یو ښه اعلان ده، یو ښه زیری ده د افغانستان د خلکو لپاره او د افغانستان د دښمنانو لپاره، چې زموږ داخلي او خارجي دښمنانو لپاره چې په هر کونج کې ناست دي او نن ده او سبا ده د حملو لپاره آمادګي نیسي. د هغو لپاره یو بد زیری ده، هغوی دې خبر شي چې نړۍ هم دې ته راغلې چې په افغانستان کې جګړه نه غواړي. او دا یې ډېر ښه اعلان کړی ده. مګر دا چې دوی وایي چې په رسمیت نه پېژنو، دا نو یو دوامداره خبره نه ده. د افغانستان حکومت کېدای شي تعامل ته سره نږدې شي، داسې سره کرخه دوی کېدای شي تغییر کړي. ګورئ، موږ ویلو چې افغانستان به دوی ته نه یوازې نه پرېږدي، جمهوریت به یوازې نه پرېږدي. څنګه پرېښودل؟ دوی خپلو ستراتیژیکو اهدافو ته ګوري، خپلو ګټو ته ګوري. دغه شاید یو ساعت د دوی ګټې وروسته په خطر کې نه وي، او یا هم په دې سیمه کې خوندي پاتې. دوی د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت پېژني. دا ځکه چې د لومړي ځل لپاره د امریکا متحده ایالاتو چې د طالبانو تحریک ته په قطر کې دفترونه خلاص کړل، دوی یې نړۍ ته ورپېژندل، دوی یې راوستل، واک ته ورسول. البته خپله ناکامي یې هم منلې وه، خو د دوی سره د جمهوریت سره یې مرسته ونه کړه، جمهوریت سکوت ونه کړي. دا ټول امریکا دی له نړۍ سره چې هره سړه جګړه کوي، د افغانستان خلکو دوی پېژندلي دي. زموږ په سر دې نورې لوبې نه کوي. زموږ سره دې د یو ښه ګاونډی خو نه شو ته ویلی، د یو ښه هېواد چې په د نړۍ اوس یو کلی دی، په دې کلي کې مونږ یو ګورو، دقیق. اندر صاحب، دی خواته اسلامی امارت هم همیشه بار بار دی موضوع نه یادونه کړي چې په افغانستان کې هیڅ ډول وسلوال مخالفت ته اجازه نه ورکوي او دغه ډلې به خپل موخو ته ونه رسیږي. ولې نړیوال دغه ډاډ چې د اسلامي امارت لخوا دوی ته ورکول کیږي په دغه باندې باور نه کوي، یا هم له دې خوا داسې ضمانت دوی ته نه ده ورکړل شوی؟ ګورئ، د افغانستان اسلامي امارت هم د خپل افغاني غرور او وجیبه یې چې ده چې باید هیڅ ګاونډی زموږ د خاورې څخه باید ضرر ونه ویني. مګر د افغانستان اراضي د ستراتیژیکه نقطه چې ده او د جیوپولیتیکه نقطه چې افغانستان ده، او د موږ سره ده چې موږ هیڅ بهر نه لرو، ټوله وچه ده. او دلته پنځه کلنه جګړه مختلفې ډلې ټپلې، زموږ خراب ګاونډیان، زموږ د پاکستان چې تیار فابریکې د توریستانو لري دي هر نوه، او هر نوه په افغانستان کې چلوي سي. ملا فضل الله ورته ناست ده، هر څه لږه خونه په افغانانو که مجاهدین هغو ته طالبان پیدا کړي، که طالبان دا اوس دلته توریست داعش ورته پیدا کړی، دا ټول همدا استخبارات د ایسای د پاکستان ده. نو ځکه نړۍ په ډار کې ده، د طالبانو د اسلامي امارت په خبرو به اعتبار په دې خاطر نه کوي چې شاوخوا خراب ګاونډیان دي، او وضعیت د اقتصادي د افغانستان او د دې چې هر وخت کېدای شي نوې توریستي ډلې دلته راشي. تاسو ولیدل چې ازبکستان یې هم په توغندي ویسته، تاجکستان یې هم له خواجه غار له ولسوالي ویسته، او چین هم د غوریانو له کبله په ډېر ډار کې ده. دا ټول هر څه امکان لري. نو طالبان که واقعا غواړي نړۍ ته اطمینان ورکړي، باید دلته یو قوي سټنډرډ ده، وسلوال پوځ ولري، او پخواني کدرونه دې راولي، او د نړۍ سره تعامل ته لاړ شي. اندر صاحب، کور ودان، ډېره زیاته مننه. مختار صاحب، وروستۍ پوښتنه او بحث به هم په همدې پوښتنې له تاسو سره زه راټول کړم.
تر دې د مرسن نه دي تر سره شوی ستاسو وړاندیز څه دی اسلامي امارات باید څه تر سره کړي چې هم ملي مشروعیت ته زمینه سازي وشي او هم موږ نړیوال مشروعیت پیژندنې ته ورنږدې شو زه دوه عرایض لرم یو دا ده چې اسلامي امارات دې پر هغه ګاونډیانو هېڅکله اعتماد او باور نه کوي کوم ګاونډیان چې دا اوس د یو بل نیابتي جګړې لپاره په افغانستان کې لابي کوي هېڅکله دې په هغه استخبارات باور نه کوي کوم استخبارات چې افغانستان یې په دې تیرو څلوېښتو کلونو کې وران کړل افغانستان باید یو منظم خپلواک او قدرتمند استخبارات اطلاعات او داس یو اردو ولري چې د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا نه دفاع وکړي بل عرض مې افغانستان اسلامي امارت مشرانو نه دادی ورته چې څومره زر کولی شي د انجونو مکاتب او مدارس خلاص کړي دا د افغانستان نسلونه شاته وړي او افغانستان انزوا ته ځي له بل اړخه د بیان ازادۍ ته په درنو سترګو وګوري ځکه هغه ټولنه چې د بیان ازادۍ ته په درنو سترګو وګوري په نظام باندې نیوکه کېږي په نظام باندې انتقاد کېږي هغه نظام په خپله رشد کوي وده کوي او په نړیوال کچه هغه نظام مختار صاحب هم کور ودان کور ودان ډیره زیاته مننه له سیاسي او نظامي شنونکو ښاغلی احمد خان اندړ او د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د نړیوال مرکز له مشر ښاغلي عاطف مختار نه چې په نننۍ بحث کې زما میلمانه و تاسو نه مننه دا خپرونه هم دومره وه تر بیا ښه وخت له لیدلو مو مننه